السلام علیکم زو سمیر رحمان دا امانت ڈاٹ کام پیج نتا سو سره نن مخاطب نن تا کم چې د پشاور اور چار صدا کم چې زما دلته پښتانان اوسېږي هغه لپاره ډېر زبردست تحفه مې راوسته ده چې هغه تحفه نوم دی نووا سیټي جی ہاں دا نووا سیٹی کم چې دی دا چار صدا بالکل انٹرچینج مانتے سم لاس مانتے دے اور دا پشاور نہ صرف دا لس منٹ فاصلے مانتے دے اور دا زبردست لوکیشن مانتے ہم دے اور دگی ددی شانتے کم چھ پروجیکٹ دے دین اول پشاور کے نہ دراوتے لے سیدھے اور ددی کم چھ فیسلٹیز دی ہیلتھ حوالے نہ سیکیورٹی حوالے نہ اور دا ایجوکیشن حوالے نہ جو ایجوکیشن حوالے نہ تاسو تے دو خبر کو نووا سکول نووا سکول کم چھ دی نووا سیٹی کم چھ دی دا پشاور اور چار سدن اول دا اسلام آباد کی دا ہم پروجیکٹ مکمل شوے دے ال تم دا نووا سکول دی کم کم چھ دی یو ایجوکیشن لا پارا نووا سکول دا کم چھ دی اگے کمپیریزن تاسو کول شے دا ایجوکیٹر دے دی لیول سکول دے اور ہیلتھ حوالے سے دل تا سپورٹس کمپلیکس اور دا کے شانتے بچو لا پارا جات کو لا پارا پارک فیملی پارک دل تا ویلی بلی با اور دگی شانتا کم چھ دی ہیلتھ لا پارا یو ہاسپٹل شروع شروع کے کم چی دے پانچ مرلہ پلاٹ دس مرلہ پلاٹ اور یو کنال پلاٹ اویلیبل دے اور اگر کم چی آگے پانچ مرلہ راروانہ قیمت کم چی دے آگا 22,50,000 روپو دے اور دس مرلہ کم چی دے راروانہ قیمت دے آگا 46,00,000 اور سمتنگ دے اور دل کے شانتے یو کنال کم چی دے قیمت دے آگا 76,00,000 اور سمتنگ راروانہ قیمت دے چی اگر تا تو اس انویسمنٹ کول غواڑ ہے دے دی وقت کے دا با تاسو لا ډیر ارزان ہوتی با کہ اگر تاسو خپل کور جوړول غواړې هغه کې به دا تاسو لا ډیر ارزان با چې راتلو والے وخت کې چی دل تا اس دا کم چی فیز ون دو کمپلیٹ شو سید تاسو زما شاتا وین ہے دا نو سیٹی مین انٹرسٹ ہے اور دے دے فیز ون چی کمپلیٹ شو اور سال یا سال نا لگن تے میاش پاس تا دل تا پوزیشن راکو بیادا قیمت کم چی دی دا دیر گران آگئی چا اگر تاسو اس انویسمنٹ کول غواڑے دی کے فیسلیٹیز ہم تول تاسو لما بیان کرا دی کے ما کم چی تاسو لا فیوچر دے دے راتلو وقت کی قیمت ہم تاسو لا بیان کرا چې اگر تاسو اوس دی کې انویسمنٹ کول غواړئ دا به تاسو لپاره راتلو والو وخت کې ډیر فائدہ وي اور دې سره کم چې دی امید لرم چې دا ویډیو بتا دا صرف سپیشل ویډیو کم چې دی ما پښتانه لپاره جوړ کړی دی چې دا ټول نو د دې شانته کم چې دی پروجیکټ دین اول پشاور کې نه دراوته اور تاسو چې اگر اوس انویسمنٹ کوئ دا راتلو والو وخت کې تاسو ډیر فائدہ برا کوي اور زه امید لرم دا ویډیو کم چې دی دا تاسو لپاره ډیر فائدہ مند وي اور زوم دا تاسو ته ریکویسٹ کوم چې موږ چینل سبسکرایب کې تاسو لایک او کمنٹ وکړئ دی مانته اور شیئر کړئ دا سه کسان ته کم چې دی کې تاسو خپل پیژندلو والے یا سو فیملی کې دا سه کم چې انویسمنٹ کول غواړي یا کور جوړول غواړي ولې چې د دې دور کې کم چې دی انویسمنٹ کولم ګران نه دي او کور جوړول هم ګران نه دي اور همیشه تاسو چې کور جوړای یا انویسمنٹ کې یو صحیح اور معتمد ادارے کم چې دی انتخاب وکړي یو معتمد سوسائٹی انتخاب وکړي چې تاسو انویسٹ کم چې دی هغه ضایع نشي اور کم چې دو ڈویلپر دی هغه ڈویلپر کمپنی نوم د میکسن کمپنی اگر تاسو سرچ مو کې نن سبا انټرنیټ دور دی تاسو سرچ مو کې دونه دین اول کم چې دی دو ډیر زیات پروجیکټ کم چې دی کمپلیټ کړی دی وی آی پی پروجیکټ کمپلیټ کړی دی او زه امید لرم دا ویډیو به تاسو لپاره ډیر فائدہ مند وي دې د دې سر تاسو مال اجازه راکې سمیر رحمان السلام علیکم امانت.com پاکستان's first investment portal مشورہ امانت ہے